يرا زين جابو جاي سمح لي دلي نخا بوجاي جي دكان لا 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 كده لا لا مو يتي يودا اسي تو ولي روبي زمي تو بڑے بار نیو لگا یارو شو بولا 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 گیا منڈے کنا سین کنا یوڑا او سارے نو گڑ کی گاد امیر کرو پیار ٹپا رو گیا تا جانور کرے کیا تے پرے کیا تے میں گا بند گیا لے رو دیو ما گور کے کام نہ گارا تا مسکی کٹ بولے بولے Thank you.